بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو. پروګرام مرکه سره زه مبارک علي ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. دا خپرونه تاسو ګورئ زموږ د خیبر نیټورک اسلام آباد مرکز نه. کتونکو نن یو وارې بیا حسن خان څه د کورني مصروفیاتو له وجې غیر حاضر دی. نه دا ذمهواري زما په سر ده. دا مرکه دا یو ساعته زه به ستاسو سره یم او زموږ سره به میلمانه په دې پروګرام کې. پاکستان کې سبا ته چې کومه ده یو خو د پاکستان تحریک انصاف لخوا یو وارې بیا جلسه کیږي په صوابۍ کې، او په دغه جلسه کې به یو وارې بیا د احتجاج اعلان کیږي. اوس لږه شیبه وړاندې زما همکاران ما سره لګیا وویل چې یاره په هلته د استادانو احتجاج دی په خیبر پښتونخوا صوبه کې. دې نه علاوه په د یو شمېر چې کومه پخوانۍ د فاټا کومه سیمې دي، اوس چې کومه د سیټل ډسټرکټس دي، هلته چې کومه ده نو د دهشتګردۍ او د بدامنۍ ډېر یو شمېر واقعیات راغلي دي. او لکه کومه خبرې ته زیات مونږ امپورټنس ورکو. آیا د پاکستان تحریک انصاف دا احتجاج او دغه چې کومه ده بیا په مرکز باندې چړای خبره او نور چې کومه د هغوی کومه معاملات دي په دغه زیاته توجه ورکو، یا آئیني او قانوني مسلې دي که نه د دهشتګردۍ طرف ته لکه توجه وکړو. نو د بدقسمتۍ نه زمونږ چې کومه ترجیحات دي زمونږ په دې ملک کې هغه لکه لږ غونته کې هغې کې لږ غونته کې مسایل شته. په کار ده چې مونږ خپل ترجیحات زمونږ مشران چې کومه دی هغه برابر کړي. نن چې کومه پروګرام دی کتونکو بېشکه مونږ لکه ټولې خپرونې زیاتره زمونږ فوکس هغه زمونږ خپل خیبر پښتونخوا زمونږ چې کوم دی نو ارسټوایل فاټا چې کومه ده افغانستان کې زمونږ چې کومه معاملات دي د پښتون بیلټ چې کومه دی اورال پاکستان خو د دې سره تړلې چې کومه د امریکې انتخابات شوي دي. نن درېیمه ورځ شوه په 15 نومبر باندې دا انتخاب شوی او د هغې سره زمونږ توقعات زموږ خلکو تمه او امیدونه تړلي شوي دي چې آیا ټرمپ راشي نو هغه به لکه دا مسلې حل کړي او دا چې کومه په دنیا کې چې په نړۍ کې چې کومه معاملات روان دي د هغې په اړه باندې به هغه څه داسې کردار ولوبوي چې دغه مسلې به حل شي. اوس لږه شیبه وړاندې چې کله نن دا پروګرام موږ کوو نو د رشیا د پرزیدنټ ولادیمیر پوتین لخوا هغه ته کالم تللی دی او هغه ته مبارکي ورکړی شوې ده او د هغه په حق کې یو قسم له قصیدې ویلي دي چې یو جري یو بهادر یو لیډر دی او کیدای شي چې هغه د دنیا په چې کومه مسلې دي انکلوډینګ یوکرین په دغه کې خپل کردار ادا کړی شي. دا پیره چې کومه رپورټس راغلي دي د هغې مطابق عرب ملکونه چې کوم عرب امریکنز چې کومه دي او په اوورال په چې کومه د مسلمانانو کومه ووټ دی هغه هم ټرمپ ته په دې وجه تللی دی چې هغوی د بایډن انتظامیې چې کومه بلیټنټ سپورټ و د اسرائیل سره دیټ از ون اف د ریزن چې د ټرمپ سپورټ په مسلمانانو کې زیاتو. اوس دلته یو بله مسله هم ده، هغه ده چې د پاکستان تحریک انصاف څه امیدونه دي چې کله ټرمپ راشي نو کیدای شي چې هغه د عمران خان دپاره د پاکستان تحریک انصاف چې کوم چیرمن دا وخت اسیر چیرمن دی اډیاله کې د هغه دپاره کیدای شي اسانۍ جوړې شي. دا غونډ معاملات دي په دې باندې خبره کوو. ما سره نن ډېر زیات زه ویلی شم آی کین رایټلی سي چې ډېر یو ویل ایجوکیټډ او ډېر یو بالکل تعلیمي یو پروګرام به وي. دا ما سره پروفیسر حمید دورانی صاحب موجود دی، احسن حمید دورانی صاحب کومه چې ایگزیکټیو ډایرکټر دی پالیسي ریسرچ سنټر. ډېره مهرباني حمید دورانی صاحب. ما پروفیسر د خولې نه وختو خو لکه ایکسپټډ احسن حمید دورانی صاحب موږ سره موجود دي. علاوه پروفیسر ډاکٹر طغرل یمین صاحب زموږ سره موجود دی اسٹوڈیو کے. ڈاکٹر صاحب آپ کو میں خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام میں. بائی لینگویج ہم کہیں گے جس طرح میں نے جو تعارف کرایا ہے پروگرام کا تو آئی ٹرائی کہ میں بتا دوں آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی. یمین صاحب تھینک یو ویری مچ. دین علاوه ډاکټر حسین شهید سهروردي صاحب تعارف محتاج نه دی په خیبر باندې تاسو ډېر کتلې د هغې پروګرامونه ځانګړي پروګرامونه خپله باندې هوسټنګ هم کړی زموږ په چینل باندې. اینډ ټوډے زموږ دپاره دا خوش قسمتي ده چې موږ سره سهروردي صاحب موجود دی، د هغه نه به هم مستفید شو. سهروردي صاحب تاسو ته هرکلی وایي پروګرام کې. ډېره مهرباني، ډېره مننه. جی احسن حمید صاحب سټریټ کمینګ ټو یو. ول خو ما لکه مطلب تعارف خو ما دغه وکړو چې زموږ چې کومه مسلې دي هغه هم په خپل ځګي باندې خو دا د امریکې د صدارت دا نن درېیمه څلورمه ورځ د مونږ چې کوم دی تر اوسه پورې په دغه زانګو کې زانګو چې د پاکستان دپاره به صحیح. اوس خو چې ټرمپ لکه د راروان کال جنورۍ په میاشت کې هغه لکه خپل څوکۍ باندې کینی پراپرلی او بیا د هغې نه پس د هغه خپل ټیم ټاکنو کې بیا ترجیحات سیټ کړي، د هغې نه پس به مونږ په څه پوزیشن کې یو چې مونږ وویلی شو. نو تاسو څه خیال دی په دې اړه باندې؟ تاسو پریډکشن کولی شئ چې آیا واقعیتا چې دا کومه تمه ده کومه امیدونه دي د پاکستانیانو دغه به لکه هغې کې څه نه څه دغه پکې شته حقیقت؟ مبارک صاحب ټرمپ چې کله اوس پریزیډنسي ازیوم کوي دا یو داسې مشکله دور دی کم یو هم یو اس پریزیډنټ دپاره چې هغه که دا هیرس هم وه او که ټرمپ دی نو هغه دپاره یو ډېر مشکله صورتحال دی ځکه چې د یوکرین جنګ
یو ډېر کرټیکل جنکچر له رسېدلی دی. صحیح. داسې چې یو ایس چې دی نو billions of dollars by some estimates 15-20 billion US dollar هغه اوسه پورې چې دی نو هغه پر انم هغه ورکوي لګیا دی د یوکرین جنگ دپاره. صحیح. او هغه دا سپینډ کړي دي. بیا په میډل ایسټ کې چې دی نو سچویشن فلیر اپ شوی دی. تاسو وکته چې د غازا کمپلیټ انیکسیشن آلموست چې دی نو هغه وکړو اسرائیلو کو او 50,000 نه زیات ماشومان او ښځې په هغې کې شهیدانې کې. نو دا د یو ایس چې کوم ګلوبل لیډرشپ دی د هغې دپاره یو ډېر ټیسټینګ ټایمز دي. صحیح. او ټرمپ دې صورتحال کې راتلل هغه دپاره هم چیلنجینګ دی. پاکستان کې آی تھنک که موږ د پاکستان نظر نه دا وګورو چې د پاکستان به ټرمپ پریزیډنسي دپاره څه پاکستان دپاره څه امپلیکیشنز دي، نو ماته لګي چې هغه مونږه ای د پاره پکاره مونږ د کوم د یو ایس چې کوم انډو پیسفیک سټریټجی ده صحیح کوم چې هغه آوټلاین کړی د چې نیکسټ 100 کالو کې باغه په دې ریجن کې څه کوي، نو هغه ویلو ضرورت دی. او هغه کې کوم انډو پیسفیک سټریټجی وګورو کې د پاکستان څخه خاص رول مونږ ته نه ښکاري. ناراضي په نظر هغه د کنټینمنت اف چاینا د پاره د هغه الاینس چې د سټریټیجیک هغه لګیا دی هغه مضبوطی انډیا سره. انډیا سره هغه نه صرف بایلټرل هغه سټریټیجیک الاینسز دي بلکې ملټی لټرل هم دي. فار ایگزامپل کواد مثال تاسو وګورئ. نو او هغه ټرمپ چې کوم او د یو ایس چې کوم انډو پیسفیک سټریټجی صرف انډیا نه بلکې د اوورال چې کوم د ایشیا پیسفیک ریجن دی کوم کې چې آسیان هم راځي البته تاسو ریجنز هغه چې کوم اوکس تاسو بیا د هغې هغه وګورئ الاینس وګورئ. نو اوورال که موږ د دې سمري واخلو نو هغه دا ده چې د پاکستان ماته دا نه لګي چې څه ډېر خاص د افغانستان په دغه تناظر افغانستان په تناظر کې هم چې د یو ایس چې کوم انټرست په افغانستان کې ډېر لیمیټډ شوی دی. هغه صرف او صرف دې حد پورې دی چې داعش چې دی نو هغه تھریټ دونه زیات نشي چې هغه د یو ایس ہوم لینډ له خطره نشي. بالکل صرف او صرف دې پورې کنټین کول دي. یا بیا افغانستان حد پورې دا مسایل دي چې کم ریفیوجیز دي کم چې د یو ایس کې ایکسپیټریټ کېدو والا خلک دي سپیشل امیګریشن ویزا سټیټس والا خلک دي د هغې دپاره. یا بیا زیات نه زیات دا دی که فیوچر کې چرته یو ایس خپل یو امبیسي اوپن کوله صرف هلته ټیکنیکل ټیمز ډپلوی کولو دپاره هغه حد پورې افغانستان کې هغه انټرست دی. باقي پاکستان چې کوم جغرافیایي اهمیت دی هغه خپل ځای باندې دی. بالکل موږ موجوده وخت کې دا نشو کتی چې څه خاص د ټرمپ پریزیډنسي دا ماته لګي کنټینیویشن به وي. خو یو څو شیونو کې موږ دا کتی شو که چاینا سره د ټرمپ ټریډ وار دوباره شروع شو ځکه تاسو یاد دي چې ټرمپ پریزیډنټ شو نو هغه چاینیز امپورټس باندې ټیرفس لګول هغه دا ټریډ وار هغه شروع کو او کدا هغه براډ کو پاکستان باندې هغه ټیرفس انکریز کړي. نو زمونږ ایکسپورټ سفر کې دي زموږ $10 billion almost annual exports دي د یو ایس ته. بالکل نو هغه شي نه دا او ډیر لکه مطلب کارآمد ډیر پایدار لکه مطلب پایدار دغه دي د امریکای سره چې زموږ کوم تجارت ته آی تھنک لکه هغه هایست زموږ ایکسپورټس دی وخت چې نو هغه د امریکای لدی دی. اچھا ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر تغل صاحب آپ کی طرف آؤں گے اور پشتوں میں تھوڑا سا ہم نے بات کی اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کو جی باتیں اس کی کہ ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ کیا بیسیکلی سوال ہم کیوں اٹھا رہے ہیں کہ امریکہ میں اگر ٹرمپ آ گئے تو ہمارے لیے کچھ آسانی ہوگی. وائی وی آر ایون آسکنگ دا کوسچن. یہ تو آپ کو ہی پتا ہوگا بھائی. بات یہ ہے کہ ہم لوگ بہت توقعات رکھتے ہیں امریکی انتظامیہ سے جو میرے خیال میں ناجائز ہیں. جب سے ہم لوگ وجود میں آئے ہیں ہم لوگ ٹھیک ہے دوسری جنگ عظیم کے بعد جو ریاست متحدہ تھا وہ ایک بہت طاقتور اور مضبوط ملک کے طور پہ ابھرا. انہوں نے اگر وہ نہ آتے جنگ میں تو غالباً اتحادی ہار جاتے. ان کے پیسے سے ان کے مین پاور سے یہ جنگ جیتی گئی. اور اس کے بعد چونکہ کلونیل پاورز ڈکلائن پہ تھیں تو انہوں نے جو اسپیس چھوڑی وہ امریکہ نے آکوپائی کر لی. تو اس طرح امریکہ جو ہے وہ ایک نیا ورلڈ آرڈر آیا ہے جس میں یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن بھی شامل ہیں یا اور نیٹو وغیرہ بھی بن گیا اور جو بھی ہیں. تو اس میں امریکہ جو ہے ایک بہت بڑا طاقتور ملک کے طور پہ ابھرا. ایک پول بن گیا وہ. اور کولڈ وار میں آپ کو پتہ ہے فارمر سوویت یونین اور ان کے درمیان ایک سرد جنگ رہی. ڈائریکٹ تو نہیں لڑے مگر پراکسی سے لڑتے رہے. اور ہم کولڈ وار میں ہم امریکہ کے ساتھ رہے کیونکہ جو انڈیا کی نئی حکومت تھی نہرو صاحب تھے وہ غیر جانبدار رہنا چاہتے تھے. غیر جانبدار تو خیر وہ نہیں تھے, وہ روسیوں کے ساتھ تھے, مگر بہرحال ان کا آفیشیل پالیسی یہ تھی کہ ہم غیر جانبدار ہیں. تو ان کی غیر جانبداری میں یہ ہوا کہ امریکی نظامیہ ہماری طرف انہوں نے رجوع کیا, ہم ان کے حامی بن گئے. انہوں نے ہم پہ نظر کرم کی, ہم نے انہیں بڑے بیر میں ایک وہ بھی ٹیکنیکل وہ ایز ڈراپنگ اسٹیشن بھی دے دیا. انہوں نے ہمیں بہت ہماری امداد کی, ہماری فوج بنی. ایوب خان صاحب نے بہت فائدہ اٹھایا. ہماری فوج کی جو موجودہ شکل ہے اس میں
امریکی امداد کا بڑا ہاتھ ہے، اس میں اسے کوئی کلام نہیں. بہرحال جب انہوں نے امریکہ نے یہ دیکھا کہ بھئی اب تو ہمارا ان سے کام ختم ہو گیا، مطلب ختم ہو گیا، تو انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا. مگر دوبارہ جب وہ افغانستان میں دوبارہ گڑبڑ شروع ہوئی تو دوبارہ ہماری طرف آ گئے. تو وہ سیٹو سینٹو اس فریم ورک سے نکل کے ہم میجر نان نیٹو الائی بن گئے. تو ہمارا یہ خیال تھا کہ شاید یہ امریکہ کی نظر کرم ہمیشہ ہم پہ چلتی رہے گی. وہ جیسے دورانی صاحب بھی فرما رہے تھے، ایسی بات نہیں ہے. امریکہ کے اپنے اغراض و مقاصد ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ کسی بھی ملک کے ساتھ ان کی ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہوتی ہے، پاکستان خالی پاکستان کے ساتھ نہیں. اور انڈیا کے ساتھ تو ہمیشہ سے اچھے تعلقات، ہمیشہ سے اچھے تعلقات چاہتے تھے. یہ آج کی بات نہیں، جب سے پاکستان انڈیا بنے، وہ چونکہ انڈیا بہت بڑا ملک تھا، بہت بڑی آبادی تھی، ان کی مارکیٹس بہت بڑی ہیں. دورانی صاحب یہ فرما رہے تھے ہم بھی سب سے زیادہ ایکسپورٹ امریکہ کرتے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ ان کی اسٹریٹجک الائنس ہے انڈیا کے ساتھ، وہ ختم نہیں کریں گے. وہ ان کا شاید افغانستان پہ اب ڈاکٹر صاحب ایک بنیادی طور پر ہسٹوریکلی امریکہ کے ساتھ تعلقات میں ہم نے بڑا ایک نیرو سا ایک لین پہ ہم چلے ہیں. ہم نے کوئی براڈر اس کے ساتھ ہمیں بدقسمتی سے نہیں رہا، کوئی اسٹریٹجک الائنس کبھی رہے ہی نہیں ہے. تو یہ میں سوال پوچھ سکتا ہوں کہ آخر کیوں ہمارے جو سابقہ حکمران تھے انہوں نے یہ موقف کیوں اپنایا ہوا ہے کہ مطلب امریکہ کے ساتھ جس طرح انڈیا کر رہا ہے کوئی اسٹریٹجک الائنس کی بجائے ہم مطلب سچویشن بیسڈ ہمارے ریلیشن رہے. ہم ہمیشہ شارٹ ٹرم سولوشن وہ اس لیے گئے کیونکہ ہمارا بہت بڑا دشمن انڈیا تھا اور ہمارے پاس کوئی ایسا ہمیں وجہ نظر نہیں آ رہی تھی کہ ہم اس کو کیسے اس تھریٹ کو روک سکیں. چین کے ساتھ تو ہم نے اپنے الائنس کی 60 سے کر دی، بھٹو صاحب نے بڑا رول اس میں پلے کیا، پھر یا خان صاحب نے ان کو وہاں ان کے ساتھ ہینڈ شیک کرا دیا، کیسنجر صاحب وہاں چلے گئے. وہ تمام باتیں تو درست ہیں، مگر اس میں ہم چھوٹے چھوٹے وہ دیکھ رہے تھے کہ شاید 7th فلیٹ آ جائے ایسٹ پاکستان میں. جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو نہیں آئی 7th فلیٹ. ہم تو وہاں جو کچھ بھی ہوا ہم شکست کھا گئے. تو ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھتے رہے، ہم نے لانگ ٹرم نہیں دیکھے. مگر میرا خیال ہے پاکستانی قائدین کو بھی بات سمجھ آ گئی ہے کہ امریکہ سے ہمیں اللہ کرے کہ آ گئی. میرا خیال ہے ہم سمجھ گئے کہ غیر ضروری توقعات ان کے ساتھ وابستہ نہیں کرنے چاہیے. مگر وہ چونکہ اب بھی بہت بڑا ملک ہے، اکنامکلی بھی بہت پاورفل ہے، ملیٹریلی بھی بہت پاورفل ہے، تو ہم یہ نہیں کر سکتے کھڑے ہو کے کہ ہم تمہاری بات نہیں سنتے. صحیح. اور وہ جو بات کہیں گے ہم کہیں گے ٹھیک ہے سر ہم آپ کی بات سنتے ہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم آپ کی بات نہیں سنتے، لیکن یہ بھی تو نہیں کہنا چاہیے کہ نہیں ہم آپ ہی کی بات سنیں گے، آپ کہیں کہ ہم کریں. نہیں ایسے اب دیکھیں آپ ہمارے قائدین ہمارے جو بھی ہیں، میں یہ نہیں کر رہا یہ پارٹی وہ سب کو یہ سمجھ آ گئی کہ بھئی ایک حد تک کر سکتے ہیں. اور امریکہ آپ نے دیکھ لی ہے، بارہا دیکھ لی ہے کہ امریکہ آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا، وہ آپ کو ڈچ کر دے گا جب ان کے مقاصد. ڈاکٹر صاحب مجھے شک ہے مجھے شک ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی مرضی ہے کہ شک کریں، لیکن اب جس طرح ابھی الیکشن سے پہلے، امریکی الیکشن سے پہلے ہمارے ایک بہت اچھے سابق گورنر پنجاب لطیف کوسا صاحب وہ فرماتے ہیں کہ ابھی ٹرمپ آئیں گے تو ہمارے لیے آسانیاں ہوں گی. اسی طرح ابھی زلفی بخاری صاحب ہیں، سابقہ حکومت میں عمران خان کے کابینہ بہت ایک ایکٹیو رکن تھے، ان کا کہنا ہے کہ وہ امریکہ جائیں گے اور اپنے تعلقات استعمال کریں گے. تو اس قسم کی چیزیں، اسی پہ تھوڑا سا وہ سوالات ہیں. ڈاکٹر حسین شہید سوروری صاحب آپ کی طرف میں آؤں گا، بلکہ پختو کی بزرا شما آپ کی اجازت سے ڈاکٹر صاحب دا چې کومه مونږ دا توقعات دي ابس به جا ورته مونږ ویلی شو چې زمونږ دا ما ذکر وکړو د تیفکوسا دغه رنګه یو شمېر نور د پی ټي آی لیډرشپ چې کومه دی، بلکې پرون نه بله ورځ علي محمد خان ملاقات کړی عمران خان سره په جیل کې، او د عمران خان له خولې بیانات بیا میډیا ته راوړي دي چې هغه د ټرمپ د صدر جوړېدو هرکلی کړی دی، او دا ویلي دي چې 13 انتظامیه د بایډن چې کومه وه هغه لکه دغه خلاف سازش کړی دی، او کیدای شي چې ټرمپ چې کومه دی هغه لکه داسې ونه کړی شي. څومره دا توقعات دي چې څومره لکه موږ حقیقت ګورو؟ جی دا مبارک صاحب زه دا ویډیو آف کولی شم ولې چې دا ما طرف ته اواز سم نه راځي. تاسو زما سوال واورېدو جی؟ زه پوه شم ستاسو. بس ٹھیک شو، تاسو آواز بالکل صحیح راځي، تاسو جواب بالکل صحیح دی جی. تاسو جواب راکړئ جی. تاسو دې ګوره چې دا یو خبره خو یاد لري پاکستان په حساب، خاص طور عمران خان په حساب ګورې دا عمران خان او امریکای منځ کې چې کوم اختلاف و هغه دا و چې عمران خان دا ویلي دی چې امریکا پاکستان کې دننه ریجیم چینج کړی دا. دا ریجیم چینج کول دا الزام یو پریزیډنټ بایډن باندې نه دی، دا د امریکي اسټابلیشمنټ باندې دا الزام دی چې تاسو چې دی دا زموږ د اندرونی معاملات کې مداخلت وکړو.
د وجه چې د معاملات خراب شوې او پاکستان کې حکومت هم بدل شو. اوس امریکا دا چې اگر بایدن خلاف وي نو بایدن تلې دی اوس بل پریزیډنټ راغلی دی هغه به دې سره مرسته کول. اگر تاسو دا یو ګوري څنګه تاسو پاکستان اسټابلیشمنت ګوري ډېر سټرونګ دی, امریکي اسټابلیشمنت هم ډېر زیات سټرونګ دی, نو هغه خپه کول مطلب دا دی چې اگر نوی پریزیډنټ راځي تاسو سوچ کاله چې نوی پریزیډنٹ څنګه بیا امریکي اسټابلیشمنت ناراض کی. نو دا ممکن نه دا چې دا پریزیډنٹ ټرمپ راشي او هغه عمران خان چې دی آزاد کی او هغه چې دی پاکستان حکومت باندې پریشر اچي. اصل کې حقیقت مسله چې دی عمران خان سره او امریکي اسټابلیشمنت منځ کې دی دا د امریکي پریزیډنٹ او عمران خان منځ کې نه دی چې کوم زوړ بایدن او د وجه چې دی یاد لري جو ټرمپ چې دی هیڅ څه نه کوي ولې چې هغه اسټابلیشمنت باغی ته وایي چې مستر پریزیډنٹ دینه مخکې مزه ولې چې الته چې دی زموږ بدنامي شوې ده دنیا کې زموږ سبکی شوې ده دی کس دا ویلې دی چې زموږ امریکا چې دی د ملکونو کې چې دی رژیم چینج کړي نو دا یو ډیر غټ چې دی بلندر شوی دی پاکستان کې او د وجه چې دی زما دا خیال دی چې پاکستان کې چې کم خلک د انتظار کې دي چې ډونلډ ټرمپ چې دی عمران خان آزاد کی هغه ډیر غټ یو غلط فهمي کې پراته دي هغه د دې چې کم احساس دی هغه طرف ته سوچ نه کوي. یو خدای خبره ده دوی خبره ډیر امپورټنت دی ګوري دا مونږ چې ډیر زیات امیدونه لرو زما رور چې دی ناسه تاسو را ډاکټر پروفیسور طوفرال یامین دی چې دی ډیر خپل جواب ورکړه. سوال دا دی چې امریکي پالیسیاں څنګه جوړیږي. ګوره امریکي پالیسیاں کالونو کې جوړیږي او چې نوی پریزیډنٹ راشي نو هغه ځان دی پالیسیانو کې ایڈجسٹ کوي دي سره 15 نه 20% چې دی دا موومنٹ زی جوړیږي ډیر زیات نه. تاسو دا وګورئ چې اگر اوباما نه تاسو وګورئ کنه اوباما نه والی ته نه پورې امریکي پالیسی کم بدل شوی دی حالانکه منځ کې خو څلور پریزیډنټان بدل شوی دي بالکل نه دی شوی لګ ټک ټوک هغه بدلی هغه بالکل غزہ کے اسرائیل سپورٹ پر جاری یوکرین کے یوکرین سپورٹ پر جاری دی ساؤتھ ایشیا کے انڈیا سره بھرپور سپورٹ بھئی هغه بالکل بصدا سے خاص پالیسی پر اگر هغه پالیسی بدلی کی نو بیا پریزیڈنٹ با خپل موډ به بدلی ادروایز پریزیډنٹ چې دی هغه یو تاسو یو کس بدل شي چې پسی امریکا چې دی اوس کمال بو کی او بالکل هر چیز به بدل شي دا څه نه کیږي هر چیز نه بدلیږي امریکا کې هغه یو خپل پالیسیان دي هغه په مطابق پاکستان ډیل کوي د دې وجہ چې دی پاکستان مکه شان پر ډیل کیږي څنګه چې مکه ډیل کېدل او ټکا ټوکا ضرور به تبدیلیاں وي هغه کې چې کم چې دی نوی پریزیډنٹ خپل ویژن ساتلی وي خپل پارټي په حساب چې دی هغه بکای. صحیح ده بالکل داسې ده چې لکه یو قسم ډېره زیاته زمونږ د بعضې خلک چې کم دی ډېر زیات توقعات یې وابسته کړي دي د ټرمپ د راتلو سره چې ګنې د پاکستان دپاره به په تجارت کې یا په سیاست کې یا د پاکستان چې کوم نور حیثیت دی یا په خصوصي توګه باندې دا چې کوم یو خاص سیاسي ګوند پاکستان تحریک انصاف نوم به یاد کړو چې د هغوی کومه نقطه نظر دی. وړوکی هند بریک الو کتونکو بریک نه پس راځو خپرونه وړاندې بوځو مونږ سره اوسئ. ویلکم بیک کتونکو بیرته تاسو ته هرکلی وایو پروګرام کې. سهروردي صاحب خبرې تاسو واورېدې حمید دراني صاحب دا چې کومه ده چې مونږ لکه اوور اسټیمیشن کوو بعض اوقات او مونږ لکه مطلب د هغوی خپله کیدی شي 21-20 فرق به وي خو لکه څه داسې نه ده چې پالیسي شفټ به راشي د یو کس سره. د یو اس پریزیډنټ اختیارات چې کوم وي هغه خو لکه دي لکه ځکه چې یو خو د ډایرکټ د خلکو د ووټ په ذریعه راغلی دی او د خلکو توقعات هغې سره لکه isn't it a powerful سیټ چې لکه وکړی شي څه داسې لکه هغه دا خبره غټ چینجز راوستی شي په پالیسي کې یا بالکل هغه چې کوم دی نه باونډ دی د ریاست چې کومه یا د خپل سټیټ او د هغې چې کومه کانګرس دی او سینټ دی د هغې لکه چې کومه پالیسیز روانې دي د هغې نه لکه ډېر زیاته خوا دې خوا نشي تللی. دا ډېر اهم سوال دی او مونږ کله کله سوچ کوو چې زمونږ دا یو پرسپشن دی چې کیدای شي د امریکي صدر دی نو بس هغه یو زمیني خدا دی خدای مکړي صحیح بالکل هغه چې دی نو هر څه کولی شي داسې نه ده د امریکي چې کوم د ریاستي نظام دی ګورننس نظام دی نو هغې کې یو لفظ استعمالیږي چیکس اینډ بیلنسز نو هلته چې کوم دا نور دوه ارګنز دی جوډیشري دی او بیا لیجسلیچر دی نو هغه په د ایګزیکټیو باندې ډېر چیک اینډ بیلنسز ساتي. د دې پورې زه تاسو له ووایم چې دا مونږ ډېر اورېدل ټرمپ نه چې ټرمپ به وي چې زه به د نیټو نه امریکا بهر کوم بالکل ځکه چې امریکا مونږ لګیا و امریکا ډېر زیاته پیسې ورکوي په نیټو کې او دا نور یورپین ملکونه نه ورکوي نو دا ایز ا صدر امریکي صدر هغه دا هم نشي کولی دې دپاره هم کانګریشنل اپروول پکار دی. صحیح
او د الته چې کم امریکای چې کم سونه ډیلز کوي انټرنیشنل ملټایلیټرل ډیلز آی کې بم چې دنو کانګرس باغ ډیل ریټیفای کوي نو ال به امریکا کې نه او کم ډیل نه بهر کیږي نو هغه کې هم آی کې اوس لګ فرق دار آلو چې په سېنات کې چې دنو التم ریپبلیکن پارټي سپورټ نو دا اوس لګ د اغله یو اډیشنل سپورټ ملاویږي لګیا دی خو اصلي د امریکای چې کم هغه د صدر سره ډیر اختیارات دي خدا د چې دا غي خپل چیکس اند بیلنسز دي اوس تاسو له مثال درکم چې دا د کال هی چې دنو مونږ هغه ډونلډ لو نوم عمران خان صاحب ډیر زیات اغسته نو هغه یو کنټروورشل فګر جوړ شوی دی او هغه ډونلډ لو چې دنو د یو اس په کانګرس کې د پاکستان لپاره 101 ملین هغه چې دنو ډالرو ایډ د لپاره هغه ورکړو نو دا هم چې دنو ګوري تاسو یو د داغي یو سټیټ ډپارټمنټ طرف نه یو هغه راځي ریکوست راځي مطلب سټیټ ډپارټمنٹ د پریزیډنٹ انډر راځي د بایدن انډر خو هغه ریکوست چې دنو ولته کانګرس لا پټ اپ کو د ایډ د پاره هم الته د هر څه اپروول ایون چې دنو هغه یو چې کوم کمیټیز دي فاینانس کمیټیز دي هغه د اپروول نه بغیر نه ایډ ورکول شي ملک لا او نه ایډ بندول شي که ایډ په کوم ملک باندې بندي هم نو هغه هم د کانګریشنل اپروول نه پس نو الته دا یو ډیر هغه سیستم دی پاکستان لپاره آی تھنک ډاکټر صاحب هم وردی صاحب هم ډیر آی تھنک خاص سمرایز کو دا هغه چې موږ دلته یو یوفیمزم یو انګریزي کې ورډ استعمال هغه ډیر زیات دی او دا چې څو نظر ختم شي نو خدا ځکه دا ډیر خلک ډیر زیات ډیساپوینټ شي چې داسې وشو چې ټرمپ رالو جنوري کې هغه اختیارات واغستل صدر جوړ شو او یو کال دوه پورې هغه زموږ وزیر اعظم له کولم ونه کی اندازه لګاو ایگزیکټلی نو یا زموږ وزیر اعظم کول پک نه کی ډاکټر امین صاحب وی کنه چې پاکستان کې دي چې عقل لکه راغله دی اوس مونږ لکه نو دا پکار د چراشي او ټولو کې امپورټنت خبره ده د پاکستان د 25 کروڑو عوام یو ملک دی اټمی طاقت ته موږ سره ډیر زیات خپل ریسورسز دي موږ له پکار چې موږ خپل هاوس ان اورډر کولو باندې سوچ کو موږ نه واړه ملکونه دی هغه بنگلاديش شو ویتنام شو لاوس شو کمبوډیا شو اکونومیکلی تایوان شو اکونومیکلی موږ ډیر ایڈوانس دي آی وجه دا چې هغه په خپل په ټیک سېکټر کې خپل په هیومن کیپټل کې هغه انویسټمنٹ کړي دلته موږ دا چې موږ مسله دا پاتې شوی دا مبارک صاحب چې موږ شل کال په ایډ باندې وخت تیر کړی اندازه لګو بالکل هغه موږ د پاره هغه ایډ د سيو چې هغه موږ د پاره سټیروئډز او هغه موږ د پاره هغه یو ډوپامین بالکل ایگزیکټلی هغه ریلایزیشن چې کله موږ اوزو چې بھائی نو ایډ زوی ما چې پکار د پالیسی راشي چې موږ له سوک ایډ راکېم کنه بایلټرل ایډ چې موږ چې نه موږ نه پکار تاسو راشي دلته انویسټمنټ سوکي زمونږ ټیک سېکټر کې زمونږ یوث له انویسټمنټ وکړي ووکیشنل ټریننګز هغه کوي زمونږ دلته انډسټریز ولګوي سپیشل اکونومیک زونز کې موږ سره انویسټمنټ وکړي دا شي نه هغه کوي موږ هغه ایډ مایند سیټ چې دنو او ماغه نظر نه موږ لګیو امریکای له زمونږ هغه ګوري او بیا زمونږ د چې کوم سب پولیټیکل پارټیز دي هغه هم دې نظر نه ګوري چې کې دیش دی راشي دلته چې دنو موږ دا موږ لیډران آزاد کی اوغه آزاد کی دا یو ډیر آی تھنک یو ډیر غلطه هغه دا سوچ خدای دې کی چې لکه کې دی شي چې لکه زمونږ د تیر وختونو چې کوم غلطیان دي هغه نه سبق تر لاسه کړي او د خپل چې کوم موږ خپل زمونږ جغرافیه د دې نه موږ استفاده وکړي شو ڈاکٹر امین صاحب یہ ہمارا جو جغرافیہ ہے اس کا ہم پراپرلی ہم نہیں یوٹیلائز کر پا رہے ہیں اور واقعات پھر سوال وہی آتا ہے ہمارے جو قائدین ہیں ان پر ان کی سیاسی بصیرت پر سوال آتا ہے ان کی انڈرسٹینڈنگ پہ سوالات اٹھتے ہیں کہ اگر آپ نے امریکہ کو امداد آپ نے اگر امریکہ کا ساتھ دیا بھی ہے کولڈ وار میں انہوں نے آئی مین یو کوڈ ہیو کہتے ہیں کہ آپ نے اربوں ڈالر لے سکتے تھے اربوں خربوں کر سکتے آپ نے نہیں کیا پراپرلی اس کے بعد پوسٹ 9/11 کا واقعہ ہو گیا اس بھی ایک ٹیلی فون کال پر آپ ڈیر ہو گئے یہی تو آپ کی وہ تھی تو یہ ہم ابھی تک نہیں کر پا رہے اپنا ہمارا جو جغرافیہ ہے اتنی اہم ترین جنکچر پہ ہے کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں نا ایک ویکسٹرٹارپلیک وہ ہے اپنا ہسٹورین ہے US کا کہتے ہیں کہ دس از اسٹیٹ آف ہرموز ہے پھر اس کا یہ بلوچستان اور یہ وزیرستان اینڈ پائپ لائنستان دوسری طرف پر ساؤتھ ایسٹ ایشیا ہے انڈیا ہے اتنے انرجی کے لیے اسٹارف ممالک ہیں تو یہ اگر آپ پراپرلی اس یہاں پہ امن لائے کم از کم تو یہ ایک بہت ہی بڑا ایک چیز بن سکتی ہے لیکن ہم نہیں کر پا رہے وی آر سمپلی انیبل ٹو انڈرسٹینڈ the importance of this اور کیا وجوہات کیا آپ دیکھتے ہیں کیا ہم غبی ہیں کیا نالائق ہیں کیا وجہ ہے نہیں مبارک صاحب دیکھیں آپ جیسے ماشاءاللہ ذہین اور ینگ لوگ اور احسن تورانی صاحب دیکھیں ہم نالائق نہیں ہیں ہم نے فائدہ اٹھایا امریکہ سے ہم نے بہت فائدہ اٹھایا میں آپ کو بتاؤں ہماری جو فوج بنی تھی امریکی ایڈ پہ بنی تھی جو آپ کو پیٹنٹ ٹینکس ملے تھے جو آپ کو F-104 طیارے ملے تھے اس زمانے کے لیٹسٹ تھے اور جو آپ کی 65 پہ پرفارمنس تھیں اسی وجہ سے تھی کہ آپ کی آرٹلری ان سے بہتر تھی آپ کی ایئر فورس ان سے بہتر تھی ایک حد تک آپ کی نیوی بھی ان سے بہتر تھی آپ کے پاس سب مرینز بھی تھے ایسی بات نہیں کہ ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا پھر مشرف صاحب کے دور میں بھی ایسی بات نہیں ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا مگر
لانگ ٹرم ہم نے اس کو, ہمارا خیال تھا یہ فری لنچ چلتے رہیں گے, یہ ہماری خامی تھی, یہ نہیں چلیں گے جی. جب اس کا مقصد ختم ہو گیا, اور دیکھیں ابھی بھی ایسی بات نہیں ہے, چائنا آپ میں انویسٹ تو کر رہے ہیں نا, تو آپ کی اسٹریٹجک پالیسیز, وہ اسٹریٹجک اہمیت کی وجہ سے, جغرافیائی اہمیت کی وجہ سے آپ نے انویسٹ کرے, ویسے تو نہیں کر رہا. تو آپ کے جو ہے نا لیڈر کون ہیں؟ آپ میرے لیڈر ہیں, آپ میرے لیڈر. دیکھیں کوئی ایسی بات نہیں, آپ لوگ سمجھتے ہیں پبلک پریشر آتا ہے, ایک حد تک ہم امریکہ سے ملتے ہیں, ایک حد تک ان سے مطالبے کرتے ہیں, مگر اب ہمیں یہ پتہ ہے کہ اب ہمارا چونکہ افغانستان کا ختم ہو گیا نا, جب لاسٹ ٹائم ٹرمپ آیا تھا اس کا پاکستان کے ساتھ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ مجھے افغانستان سے ہر حالت میں نکلنا ہے. جس دن وہ الیکٹ ہو گیا اس نے نواز شریف صاحب کو ٹیلی فون کیا کہ پاکستان از آور بیسٹ فرینڈ, کیا ضرورت تھی اس کو. پھر اس نے خان صاحب کو بلایا وہاں کہ بھائی سٹ پنجا کیا, بیوی کے ساتھ تصویریں کھنچوائیں. صرف ایک وجہ تھی کہ بھائی ہم ہر حالت میں افغانستان سے نکلنا چاہتے ہیں, کیونکہ اس کو یہ پتا تھا کہ یہاں ہمارا خزانہ بھی ہمارا خالی ہو رہا ہے, ہمارے لوگ بھی ہم مر رہے ہیں. وہ وہاں سے نکل گئے. اب اس طرح سے ان کو جہاں تک افغانستان کی اہمیت ہے نہیں ہے, شاید درانی صاحب نے یا سہروردی صاحب نے اپنے بات چیت میں کہا ہوگا کہ اب وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک تو ہماری طرف سے داعش کا تھریٹ نہ ہے, ہوم لینڈ کو نہ ہے, اور دوسری طرف سے ان کو یہ خطرہ ہے کہ جی چین وہ اوور آل یہاں سے چھا نہ جائے. چین تو چھا گیا, اس کو تو وہ روک نہیں سکتے, ان کے ساتھ وہ ٹریڈ وارز کرتے رہیں گے. تو وہ ایک حد تک ان کو پتہ ہے پاکستان کو کس حد تک وہ دبا سکتے ہیں, ان کو بھی پتہ ہے اور ہمیں بھی پتہ ہے کس حد تک دب سکتے ہیں. مگر ہمیں بھی آپ لوگ نا, آپ اوپینین میکرز ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ میری فرسٹریشن کو آپ سمجھے, کبھی کبھار وہ کہتے ہیں نا, ہم ذرا زمینی حقائق کو دیکھتے ہیں. اب بھی جب میں یہاں نیوز روم سے میں یہاں آ رہا تھا تو جو خبریں آ رہی ہیں ان کو دیکھتے ہوئے بندہ تھوڑا فرسٹریٹ ہو جاتا ہے کہ ہم کدھر جا رہے ہیں. انرجی آپ دیکھیں, انرجی کرائسس ہے, ابھی یہ سردیاں آ گئی ہیں تو گیس نہیں ہے, گرمیاں ہوتی ہیں تو بجلی نہیں ہوتی, قرضوں کا یہ حال ہے کہ ہمیں اپنے جو ان پہ سود دینا پڑتا ہے وہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہوتے. تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے باقی تو مستقبل تو آپ پوچھتے ہیں, آپ کو اس پہ ہمارا وہ نہیں. مستقبل آپ لوگوں نے بنانا ہے نا, آپ اوپینین میکرز ہیں. میرا اپنا ذاتی رائے ہے کہ اتنی زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پوری دنیا میں حالات خراب ہیں. دیکھیں امریکہ میں بھی کیوں اس کو ووٹ نہیں پڑا, ہیرس کو کیوں نہیں ووٹ پڑا, کیونکہ انفلیشن زیادہ ہو رہی تھی نا, اور وہ پتہ نہیں ناسمجھ عورت تھی کیا تھی, وہ کہتی تھی میں جو بائیڈن کہہ رہا ہے وہی میں کروں گا. وہ کہتی ہے نا میں تمہارے ٹیکس کم کر دوں گی, میں تمہارے حالات بہتر کر دوں گی. اس نے وہ نہیں کہا, اگر وہ کہتی تو حالات بہتر شاید. ہاں یورپ میں بھی انفلیشن بہت زیادہ ہے, اتنی زیادہ کہ آپ ایگزیکٹلی ایسا ہے ہر جگہ پہ یہ ہے. تو ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں پاکستان کا مجھے مستقبل اگین میں دعا, آپ جیسے ینگ لوگوں کو میں دیکھ کے پاکستان کا برائٹ ہے فیوچر, کوئی ایسی بات نہیں. آپ لوگ انشاءاللہ اپنے اوپینین میکنگ سے, اپنے کاموں سے پاکستان کو اس سے نکالیں گے, اور ہم امریکہ کے محتاج نہیں ہیں. میں آپ کو سچی بات بتاؤں, امریکہ کو بھی ایک حد تک ہم اپنے ساتھ رکھنا ہے. جیسے دورانی صاحب نے فرمایا ہم ایک نیوکلیئر پاور ہیں, وہ ہمیں چھوڑ نہیں سکتا. ہم کوئی ایسا معمولی ملک نہیں ہے, اور 25 کروڑ کی آبادی نالائق آبادی نہیں ہے. دیکھیں یہ ہم آئے تھے چند دن کے لیے یونیورسٹی, اتنے شاندار بچے ہیں وہاں, میں تو نرس میں پڑھایا 10 سال, یار اتنے اچھے بچے, میں تو حیران ہو گیا. لیکن بدقسمتی سے ڈاکٹر صاحب وہ بچے چلے جاتے ہیں باہر. کوئی بات نہیں جی, ہاں, اور ان کی جو اچھا جو ٹائم ہوتا ہے نا گولڈن پیریڈ, وہ اس کی سروسز کہیں اور. کوئی بات نہیں جی, دیکھیں وہاں سے صحیح پیسے تو بھیجتے ہیں نا, وہاں پریشر گروپس تو بناتے ہیں نا. ابھی نہیں انہوں نے پریشر گروپ بنائے تھے پاکستانی وہاں جو ڈائسپورا ہے. تو ایسے میرا اپنا ذاتی خیال ہے اس سے پریشان ہونے کی ضرورت ہے. ہماری آبادی بالکل کم نہیں ہو رہی, ہماری آبادی میں روز افزوں اضافہ ہو رہا ہے. باہر جائیں لوگ, اچھا ہے پاکستان کے لیے اچھا نام کمائیں, پاکستان کے لیے پیسے بھیجیں, پاکستان کے پریشر گروپس بنائیں. ہو سکتا ہے کل ہمارا پریزیڈنٹ بن جائے وہاں امریکہ میں, کیا بھائی ہو سکتا ہے دورانی صاحب وہاں ریاست متحدہ جی اسکاٹ لینڈ میں بنا. یہ آپٹیمزم بالکل یہ ہے, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا وہ کہتے ہیں بینگ میڈیا ایڈیٹر مجھے تھوڑا سا بالکل پریشان چلے نہیں تھے. تھینک یو ویری مچ امین صاحب. بالکل کوئی اس طرح نہیں. سہروردی صاحب خبرې تاسو واورېدې, زه لږ غونته کې ما هغه چې کومه خبره تپوس و هغه دا و چې یاره پاکستان خپل کیس لکه پراپرلی نه پوټ کوي په مختلف دغه باندې. اوس هم په دې ټایم کې هم لکه د طالبانو حکومت دی په افغانستان کې, نو پاکستان ضروري دی چې په دې سیمه کې لکه هغه یو داسې یو جمهوري ملک دی, جمهوریت هر څنګه چې دی خو لکه یو جمهوري ملک دی, او لکه دلته جمهوریت دی, دلته د دنیا سره کنیکټډ یو نظام دی. نو په دې کې د موږ ویلی شو چې د پاکستان د امریکې انټرسټ مکمل لکه ختم شو دلته, چې د طالبانو راتلو نه پس یا د امریکې د ویډرال نه پس, کنه سټل یو کین سی څنګه چې دا د دواړو میلمنو خبر وکړه چې د داعش دلته شتون, دلته موجودیت چې کومه دی هغه سل لږ ډېر هغه لکه د پاکستان اهمیت هغه لکه کېدی شي.
او یا نور چې کومه سټریټیجیکلی د پاکستان سره لږ ډېر اهمیت دی، آیا پاکستان به دغه استعمال کړی شي د امریکې سره خپل تعلقات بیلنس ساتلو لپاره؟ ګورې دا ست خو د ټول علاقه کې ټولو ناوله خبره دا ده چې د امریکي انټرست چې دی هغه بالکل ختم شوی دی. هغې وجه دا ده چې هغې د علاقه کې افغانستان کې خاص طور طالبانو ته چې کم طریقې سره ګوري نو هغې ته ښکاري چې طالبان تعلق هغې خپل یو اګریمنټ شوی دی دواړو منځ کې او هغې اګریمنټ په حساب چې دی څیزونه چې دی بس تقریبا درمیانه روان دي. نو دی وایي چې بس دا شان چې دی دا به موږ کنټینیو کوو. پاکستان طرف ته هغې انټرست چې دی نورمل دی چې څنګه مخکې وو، هغې کې څه خاص فرق نه دی راغلی. بهرحال دا اپس اینډ ډاونز خو روان دي. تاسو دا وایي چې امریکا موږ دا وایو که نه اکثر دا موږ وایو چې امریکا پاکستان له دوکه ورکوي. تاسو دا هم سوچ وکړئ چې پاکستان امریکې سره څه کوي. افغانستان کې موږ ډبل گیم کړی ده، موږ امریکې سره هم تعلق لرل. پاکستان کې کوئټه شورا موجود و، پاکستان کې د افغان طالبانو ټول مشران پاکستان کې موجود و. یہ ته کلیر کټه ښکاري ده چې دا ډبل گیم موږ سره کوي. تاسو دې نه مخکې اگر وګورئ نو بیا هم دغه شان موږ کول. اگر تاسو سن اتیا زمانه وګورئ که نه سوویت یونین ډیفیټ چا ورکړه؟ پاکستان او امریکا غونډ شو. هغې چې کم کامن آبجیکټیوز وو، کامن هغې سټراټیجي وو، هر څیز یو بل سره مړستا کړې وه نو زبردست هغې خپل چې دی آبجیکټیوز چې دی هغې اچیو کړې. تاسو نن وګورئ دا دواړه چې دی یو بل خلاف ولې دي بیکاز دا چې کم وارنټر او دا ډېر اوږد شو یو خبره. بل دا چې دی خپل آبجیکټیوز هم اچیو نه کړې. هغې وجه دا وه چې دواړه یو بل نه سنسیر نو. امریکا هلته داسې عناصر له سپورټ کول افغانستان کې چې کم پاکستان دپاره نقصان دی او پاکستان داسې عناصر سپورټ کول چې سره چې د امریکا جنګېده افغانستان کې نو د وجه چې د امریکا پاکستان باندې دومره زیات اعتبار نه لري. هغې په لحاظ سره چې دی تاسو وګورئ تاسو اوس خبره وکړو سیکیورټي سټریټیجک ډایمنشن. سیکیورټي سټریټیجک ډایمنشن چې دی دې علاقه کې بالکل غلی شي. فی الحال خو دې علاقې کې ټولو امپورټنټ چې کوم ډایمنشن دی هغه دی اقتصاد په حساب چې دی تاسو انډیا تاسو ته ښکاري چې هغه ډېر زبردست تیز خپل پوینټس سکورینګ کوي. امریکې سره تعلق اقتصادي ساتي. تاسو وګورئ امریکا چې دی چې کوم ملک دی دې علاقې کې هغې طرف ته اقتصاد په حساب راځي نو د وجه چې دی هغې چې کوم اپروچ دی دې علاقه کې افغانستان شو که پاکستان شو هغه بالکل انټرست دی هغه شان نه اخلي. اوس هم هغې کوشش کوي چې جی اقتصادي امداد پاکستان له ورکړی شي لیکن هغې نه زیات هغه دا سوچ هم نه کوي موږ ته چې دی هغې سره اقتصادي تعلقات به ډیولپ کولی. یو البته فیکټر شته هغه دا دی چې ټرمپ چې دی مخکې چې کوم ایران یو اس نیوکلیر ډیل شي او ټرمپ دا ختم کړی. اوس ټرمپ داسې ښکاري چې ایران طرف ته یو ځل بیا به هاکش راځي لږ به سخت راځي. چې څنګه هغه ایران طرف ته سخت راځي هغه پاکستان سره بیا رابطې به شروع کړي ولې چې علاقې کې هغې ته چې دی سپورټ خو پکار دی صرف پاکستان نه نورو ملکونو سپورټ پکار دی. هغه سات موږ ګورو چې آیا پاکستان سپورټ ورکولی شي که نه. هغې وجه دا ده ما سوال ولې وکړو جواب په حساب کې ما سره سوال وکړو چې پاکستان هغه روزو چې کم تلخ تجربات و د تیر زمانې چې کله موږ امریکې له سپورټ کول او خپل ګاونډ کې چې دی په ملکونو ته چې دی بالکل ډیسون کول هغه زمانې هم ختمې شوې. اوس پاکستان خپل ګاونډ والا ملکونو ډېر زیات خیال ساتي. تاسو نن هم وګورئ ډېر ځل داسې شوي دی چې امریکا دا خبره کړې ده چې دا چین نه ځان ساتئ او موږ هغې له جواب څه ورکوو مونږ تاسو سره یو لیکن دا علاقې خپل مجبوریانې دي. مونږ چین سره ځان نشو ساتلی، مونږ چې دی روسیا نشو پرېښودلی. هغې وجه دا ده چې دا علاقه بیا ایران په حساب مونږ باندې ډېر زیات دا آی پی آی چې دی انډیا پاکستان ایران چې کوم ګیس پایپ لاین و هغې کې انډیا خو وتښتېده اوس خو صرف پایپ یې پاتې شو. ایران پاکستان ګیس پایپ لاین پاکستان هغې باندې سرنډر نه کړ ولې چې پاکستان دا خبره وکړه چې د دې زمانو کې سیټو سینټو زمانه کې مونږ کم کار کړی و د مونږ طرف نه چې دی امریکا چې دی بالکل کشمیر طرف ته هغې چې دی بالکل لاسونه پورته کړه نو اوس مونږ دا بالکل نشو کولی. مونږ علاقې کې خپل چې کوم ملګري دي چین شو روس شو ایران شو دا ټول مونږ د دې دښمني ستاسو د وجه چې دی نشو اخیستی. هغې تاسو به ډېره ښکلې یو محاوره به پښتو د انګریزي کې به پړاو کړي هغې ترجمه وایم چې تاسو خپل ملګري بدلولی شي ګاونډي نشي بدلولی نو ګاونډیان نو اوس ګاونډیان چې دي هغې سره دښمني اوس ده. نو اگر امریکا خاص طور ډونالډ ټرمپ
ایران طرف ته سخت راځي هغه ضرور پاکستان چې دی کونډه به کټکټاوي. ما خیال دا دی چې پاکستان دې ځل یو ځل بیا به سیده به جواب ورکړي چې بھئی دا چې کوم معاملات دي کې مونږ چې دی نه هیڅ نشو کولی. لیکن هغې سره زما دا خیال دی چې په موږ دا وایو چې امریکا موږ سره 2 نمبري وکړو. تاسو ذهن کې لري پاکستان هغې سره برابر 2 نمبري کړې ده. لکه هیڅ چېرته موږ ته داسې نه ښکارېدی چې پاکستان ډېر سنسیر او امریکا چې دی هو هغه ډېر مکاري وکړو. دا څیزونه چې دي دا تاسو ګورئ ریسنټلی زما یو کتاب راغلی دی امریکا پاکستان تعلقات باندې او دا 2 هفتې کېږي امریکې نه چاپ شوی دی. زه دې سره ډېر خاص طور توجه ورکوم. زه دا وایم چې ګورئ تاسو سیټو سینټو دوران کې دې دواړو چې کوم سیټو سینټو ګوره د سن 50 سن 54-55 والا زمانہ تاسو یادوم چې هغه زمانہ کې دوه اګریمنټس کې لیکل شوی دي چې تاسو لا موږ چې کوم ملټري اکوپمنٹ ورکو هغه تاسو هیڅ صورت بغیر د کمیونست ملکونو خلاف به نه استعمالوي. او هغه کې بریکټ کې تاسو ته پته ده مطلب څه جوړیږي. مونږ سو کو 65 جنگ کې مونږ چې کوم هغه نه په نغستې او سوویت یونین خلاف مونږ انډیا باندې چې دی هغه فایرینګ وکړو او انډیا چې کوم ویپن چین خلاف د امریکای نه اغستې هغه پاکستان باندې فایر کړ. نو دوه چې هغه نون کمیونست کنټریز دي لکه پاکستان او انډیا یو بل باندې چې دی عمق ویپن استعمال کړ چې کوم هغه کمیونزم خلاف چې دی اغستې. نو دا هغه تاسو تجرباتي چې کوم امریکا تم یاد دي او هغه څیزونه دادي چې موږ هم یادو. نو د وجه چې دی تاسو یاد لرئ چې شروع نه تر اخر پورې دوه ملکونو منځ کې چې دی یو بل نه چرته دوه چې دی یو بل سره چې دی مخلص نه دي پاتې شي. او دا وجه ده چې موږ انګریزي کې بیا وایي رولر کوسټر ریلیشنشپ اپس اینڈ ډاونز والا ریلیشنشپ دی دوه ملکونو منځ کې. جی ډاکټر صاحب تاسو ردی کمنټ سره لګو د کې خبره لګه تسلی ملاو شو چې مونږ هم لکه مطلب سزه پرې خینه دی لکه مونږ وته جواب وته پرې خینه دی. مونږ یو دمکو کتونکو یو وړوکی شته بریک د هغې وروسته راځو خپرونه مخ وړاندې بوځو مونږ سره اوسئ. فرنټس باندې مونږ لکه څنګه ډیلینګ پکار دی د موجوده حکومت لکه ټرمپ راغی. ټرمپ ډېر زیات یو دا خبره تاجر دماغه لکه مطلب تجارت دماغه چې کومه دی تجارت پیشه ورته ویلی شي او یو ډېر بزنس اورینټډ ذهن لري. نو دا دوه څیزونه به څنګه ورسره لکه تاسو ډیل کوئ؟ یو لکه د سی پیک شو او یو د پاک ایران ګیس پایپ لاین چې کومه معاملات شو که هیڅ سره داسې نه شي چې مکمل را باندې لکه رول بیک کي. مبارک صاحب تاسو ډیر خطرناک او ډیر زیات اپروپریټ سوال دی وخت په مناسبت کو دا پروګرام یاد لري دا تاریخ کې تاسو به ساتي مستقبل چې د ټرمپ ډیر سختی روان کړی دا چین باندې. هغه وجه دا ده چې اوس پورې چې مونږ کولډ وار وایو چې سر جنگ دوه ملکونو منځ کې بکیږي یا شروع دی هغه به تاسو په خپل سترګو د راتلونکي څلور کالو کې به ګورئ. بالکل یو خبره بل دا چې هغه ایران طرف ته هم سخت راشي. اوس زموږ مسله دا ده چې زموږ لوکل مسله ده د سی پیک چې دی زموږ دپاره ډېر زیات اهمیت دی. لکه دا لایف لاین جوړ شو زموږ که نه تاسو ګورئ د 64 کنټري چې دی هغه دې روډ په حساب کې دی یو بل سره غونډېږي او موږ هغې په بالکل مرکز کې به راشو. د نه ښکلې خبره څه کېدی شي موږ څنګه دې باندې به کمپرومایز کوو. بله خبره دا چې دا اوس تاسو که شروع تاسو برګیډیر توغرل یامین سره خبره وکړو چې دې یخنۍ کې چې دی ګیس نشته او ګرمو کې چې دی بجلی نشته دا څنګه دا لازمي خبره کمزور ملک دی. نو دې حالاتو کې موږ ته د ګیس هم پکار دی د هغې. نو دا دواړو باندې کمپرومایز کول سمپلی بیکاز امریکا چې دی هغه کولډ وار کوي چین سره یا هغه چې دی ایران باندې سختی راولي موږ دپاره یو غټ امتحان وي. لیکن اوس کوېشن دا دی چې دا ټول کولو سره سره موږ ته دا هم کتل پکار دی چې افټر آل کله پورې دا امریکا چې دی هغه موږ ته رینټل کموډیټي په طور استعمالوي او موږ به استعمالیږو هغې په لاسه. افټر آل موږ ته هغې ته ګورئ دا ډېر بعضې خلک دا خبره کوي چې جي امریکا ته پرېږدل پکار دی او موږ ته چې دی چین طرف ته تاوېدل پکار دی چې چین اوس موږ پریفرنس ورکړو. یو خو کلیر کټ خبره وکړو ګوره پریفرنس خبره مه کوو. انډیا روس یعنی سوویت یونین او امریکای سره دوه سره یو وخت کې تعلق ساتلو دوه نه چې دی هغه هډ اغستې ته خو مزي کړی دي. موږ دا ډیپلوماسي کالې شو موږ ته هیڅ ضرورت نه دی چې امریکا پرېږدو موږ ته هیڅ ضرورت نه دی چې چین پرېږدو. امریکای ته دا وینا کول پکار دی چې ګوره دا علاقې خپل مجبوریانې دي تاسو دي کې اجبار ګوتې بنا وخې. بله خبره موږ ته چین ته دا وینا کول دي چې ګوره امریکا 72-75 کالو نه زموږ سره
تعلق کې دی موږ هغه پرېږدو کلاپس کېږو نو دا ممکنه نه ده نو موږ ته چې دی یو وایا میډیا انګریزي کوي چې منځني یو لار اخیستل دي هغې دواړو ته دا وینا کول پکار دی چې بھئی دا علاقې کې زموږ دا پوزیشن نه دی بله خبره تاسو وګورئ اوسه پورې امریکا موږ ته څومره لا چې وار ان ټیرر موږ وجنګېدو څومره موږ هغې راواغسته موږ $1 ارب پر یې راغستې ده امریکې نه دا مدد په طور بالکل سوال دا دی چې اوس ډاکومنټډ دی تاسو زما منځ کې چې $130 ارب پاکستان ته وار ان ټیرر نه نقصان شوی دی $130 ارب یو طرف ته کوي او $21 ارب بل طرف ته کوي نو پر کال اگر $1 ارب راتلو دا خو بیا ډیر سخت غلط نقصان شو کنه مونږ بالکل الټا نقصان شو اوس مونږ ته پالیسی میکرز ته دا څه ته پوت پکار دی چې مونږ چې اگر ډیل کوو دغه شان چې کم کې مونږ ته فائدې نو آیا باقي هغه فائدہ به یا ان د لانګ رن نقصان چته ونشي نو دی حالاتو کې زما خیال دا دی چې مونږ ته خپل جیو پولیټیکل چې کم کمپلشن مونږ مجبوریان چې د علاقې هغه نظر کې ساتل پکار خدای دې کې چې امریکا چې کومه دا هغه لکه مطلب په نظر کې وساتي د پاکستان دا مجبوری هم دا سوال زه راوړم ڈاکٹر یمین طرف ته هم هغه سوال وہی سوال میں ذرا ریفریش کرتا ہوں کہ ایک کہتے ہیں میں نے ایک مقولہ پشتو میں ٹرانسلیٹ کر کے کیا ہے کہ ضرورت مند انسان کبھی فائدہ کا سودا نہیں کر سکتا امریکہ پاکستان کو اس وقت ضرورت ہے امریکہ کی لیکن اس سی پیک کو لے کر اور اس کے علاوہ جو پاک ایران گیس پائپ لائن ہے ان چیزوں کو لے کر ہم قائل کر سکتے ہیں کہ ہماری مجبوری آپ سمجھیں امریکہ کو ہم ٹرمپ کو منا لیں گے کہ آپ ذرا دیکھ لیں نہیں ٹرمپ تو نہیں مانے گا بات یہ کہ آپ وہ کریں جو آپ بہتر سمجھتے ہیں آپ کو ان کے سامنے اپنا کیس پریزنٹ کرنے کی ضرورت نہیں یا تو وہ آپ سے پوچھے بھائی ہاں بھائی بتاؤ تم اس کو ختم کرو گے جو ایران پائپ لائن بالکل تب تو آپ بات کریں وہ تو آپ سے نہیں کہہ رہے نا وہ تو یہ کہہ رہے کہ اگر تم کرو گے تو ہم سینکشنز لگا دیں گے سمپل ہے اس کا جواب آ گیا بالکل ان کا بہت دیر سے ہی جواب آ رہا ہے اور جیسے آپ شاید سروردی صاحب پہلے کہتے اسٹیبلشمنٹ وہاں بھی بہت اسٹرانگ ہے لیکن پالیسیز جو ہے نا وہ ہر ملک کی اپنی بنی ہوتی ہیں اب وہ ٹرمپ کوئی ایکسیپشنز نہیں ہو سکتی اس حوالے سے پاکستان نے جو کیا ہے ماضی میں کولڈ وار میں جو کیا ہے یو ایس ایس آر کی ڈس انٹیگریشن میں پاکستان کا جو رول رہا ہے ہم نے تو اپنے بڑے بیر کا ایئر بیس بھی دیا تھا جو کہ پکڑا بھی گیا تھا ان کا پائلٹ جو تھا وہ بڑے بیر سے نہیں اڑا تھا پشاور سے اڑا تھا پشاور بڑے بیر ہاں بڑے بیر میں ٹیکنیکل وہ تھا وہ ان کو وہ کرتے تھے سرویلنس کرتے تھے ٹیکنیکل سرویلنس لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں مطلب یہ ہے کہنے کا کہ اتنی جو ہماری قربانیاں ہیں اور باقی ابھی سروردی صاحب کہہ رہے تھے کہ کتنا نقصان کیا ہے وار آن ٹیرر میں ہم نے جی کہ آپ نے وار آن ٹیرر میں جب مشرف صاحب نے جو بھی آپ نے کہا ڈھیر ہو گئے مگر بات یہ انہوں نے سب سے بات چیت کی تھی جی انہوں نے پولیٹیشین سے بھی بات چیت کی تھی انہوں نے مذہبی لیڈروں سے بھی بات کی تھی انہوں نے کہا جی ہم یہ کرنے والے سب نے کہا بھائی اس وقت امریکہ بہت غصے میں تو ان سے آپ لڑائی مت کریں وہ جو کہتے ہیں مان لیں مگر میرا اپنا ذاتی خیال یہ کہ اگر 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال بعد ان کو چاہیے تھا اس کو تھوڑا سا ٹرمز آف انگیجمنٹ کو تھوڑا سا چینج کر لیتے مگر اس میں بھی دیکھیں جب انہوں نے جو ہمارا وہاں پوسٹ تھی سلالہ میں جہاں ہمارے 24 ہمارے فوجی شہید کر دیے اس کے بعد پاکستان نے بند کر دیا تھا ان کی گراؤنڈ لائنز آف کمیونیکیشن ایسی بات نہیں کہ پاکستان نے گراؤنڈ اور 6 مہینے بند رکھی اور دیکھیں پھر ان کو بڑا دور سے آنا پڑتا تھا سینٹرل ایشیا سے اپنی وہ لاتے تھے کمک مگر بات یہ کہ ایسی بات نہیں کہ پاکستان ڈھیر ہو جاتا ہے پاکستان ایک حد تک کوئی بھی میں یہ نہیں کہتا یہ لیڈر وہ لیڈر ہر لیڈر نے اپنا ایک اچھا رول پلے کیا ہے شاید تھوڑا بہت برا رول بھی پلے کیا ہوگا ہم میں سے ہے نا بالکل ہمارے باپ دادا کوئی نہ کوئی تو تھے صحیح بات ہے بالکل تو سب نے اپنا ایک رول پلے کیا ہے پاکستان جو اب ہے اس میں سب نے اینٹ رکھی ہے مگر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان ٹوٹلی ایک بالکل تھرڈ کلاس نہیں جناب پاکستان ٹھیک ٹھاک ملک ہے میں بار بار یہ کہتا ہوں دیکھیے میں نے 10 سال یونیورسٹی میں پڑھایا لیٹ ان لائف مگر میں نے وہاں دیکھا کہ ہمارے بچے بڑے ذہین ہیں ان کو باتیں سمجھ آتی ہیں احسن دورانی صاحب نے سیکورٹی ورک شاپ وہاں اٹینڈ کیا تھا زبردست یہ لوگ بات چیت کرتے تھے میں بڑا امپریس ہوتا تھا تو ایسی اور یہی لوگ ہمارے کل دیکھیں نا یہی پولیٹیشین ہیں یہی پالیسی میکرز ہیں یہی گورنمنٹ میں جاتے ہیں آپ دیکھیں آپ ایک انفلوئنسر ہیں آپ جو بات کرتے ہیں کے پی میں وہ سنی جاتی ہے مبارک علی صاحب نے یہ بات کہی کہیں اور بھی پشتو تو پوری دنیا دیکھیں پشتو تو ساری دنیا میں بولی جاتی ہے نا میں تو ہر جگہ گیا ہوں مجھے پشتو امریکہ میں بھی تو ہر جگہ بولی جاتی ہے میں تو لاؤس میں بھی ملا ہوں ایک جو کاروباری لوگ ہیں میں سعودی عرب میں رہا ہوں وہاں مجھے دیکھیں تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اوپینین میکرز ہیں آپ بڑے اچھی بات چیت کرتے ہیں کوئی غلط بات نہیں کرتے پاکستان برا ملک نہیں ہے غلطیاں ہر ملک کرتا ہے ہم نے بھی غلطیاں کی اچھی باتیں ہم نے بھی کی ہیں اور مجھے یہ لگتا ہے
اس سے غیر ضروری توقعات نہ رکھیں. ٹرمپ کچھ نہیں کرے گا, وہ کسی نے کہا وہ کاروباری آدمی ہے, اگر اس کو کہیں اس کو نفع نظر آیا وہ ضرور کرے گا, اگر نفع نظر نہیں آیا تو وہ نہیں کرے گا. دیکھیں وہ انڈیا سے کیوں ملا, اس نے پچھلے جب تھا تو اتنا بڑا اس نے جلسہ کرایا, ہاؤڈی موڈی, ہاؤڈی مودی, بالکل بہت بڑا جلسہ کرا, کیونکہ اس کو پتہ ہے یار یہ ان کا ڈائسپورا بہت بڑا ہے اور ہر جگہ بیٹھے. ہیرس بھی تو آدھی انڈین تھی نا, آدھی انڈین, بالکل. دیکھیں کل ہو سکتا ہے پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس بن جاتی. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسے پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. قائدین نے بھی سبق سیکھے ہیں, لڑ ہم امریکہ سے سکتے نہیں, ہمارے اس قابل نہیں ہے. ہاں IMF کے تسلط سے میں نکلنا چاہیے, آہستہ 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 نکل بھی آئیں گے, آپ لوگ ہی نکالیں گے, میں یہ نہیں کہہ رہا. وہ بس صرف میں نیرو مارجن ڈھونڈنے کے چکر میں ہوں کہ کس طرح ہم کریں گے. ہاؤ ول ہو جائے گا جی, ہو جائے گا. دیکھیں پالیسیز جو آپ کی بنتی ہیں, وہ آپ کشمیر پہ کیا سودا بازی کرتے ہیں, جو بھی حکومت آئی ہے وہ نیور نا, تو وہ ایک آپ کی پالیسی بنی, کشمیر پہ ہماری یہ پالیسی ہے, کلیئر لائن ہے. کلیئر لائن. امریکہ کے بارے میں بھی ایک کلیئر لائن سی ہے, چین کے بارے میں ہماری ایک کلیئر لائن ہے. روس سے ہم اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کرنے, کیونکہ ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ روس کولڈ وار والا روس نہیں ہے, اور روس کو بھی پتہ ہے. دیکھیں ان کا بھی وہ آیا تھا, وزیر خارجہ آیا تھا, اس نے یہی کہا تھا کہ یار پاکستان بہت اہم ملک ہے, اتنا بڑا مسلمان ملک ہے, اتنا بڑا وہ ایٹمی طاقت. اس نے یہ کہ یہاں ابھی کہا, پرانی بات نہیں کر رہا. اور دیکھیں فلسطین کے بارے میں ایک پالیسی ہے, آپ اس سے دائیں بائیں نہیں ہوتے, آپ کہتے ہیں فلسطین پہ ہماری یہ رائے ہے, تو وہ ایک جو ملکوں کی ایک پالیسیز ہوتی ہیں وہ میرے اور آپ کے آنے سے نہیں فرق پڑتا. اسی طرح امریکہ کی پالیسیز پہ بھی ٹرمپ آئے, اوباما آیا تو ہم سب خوش, مسلمان ہیں, مسلمان. حالانکہ سب سے ورسٹ ٹینور میرے خیال میں پاکستان پرہیپس وہ جو اسامہ بن لادن اس کے ٹائم وہ نے کہا جی وہ گجرانوالہ آ چکا ہے, یہ مسلمان ہے, مگر اس نے تو حلف. ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ بھی, ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ, تو دیکھیں وہ اپنے ملک کے ساتھ وفادار رہیں گے, وہ آپ سے ساتھ وفادار نہیں ہوں گے. تو یہ بات ہے وہ کلیئر ہونی چاہیے, چاہے ٹرمپ آئے, چاہے ہیرس آئے, اگلا جو بھی ہے وہ امریکہ کا, ہمیں اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا. انہوں نے بھی یہی کہا, ہم سب کو پتہ ہے اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں گے تو ٹھیک ہو جائیں گے, اور ہو جائیں گے میرے خیال میں ٹھیک. چلے احمد احسن صاحب, آپ کی طرف یہی سوال بالکل دا بتاس طرف راوړم, دا کوېسچن چې تاسو په دې اړه باندې خپل څه نقطه نظر لرئ, ځکه چې زما په نظر باندې لکه دا د اهمیت وړ کوېسچن دی په دې ټیم کې پاکستان لپاره, چې یاره نوې اډمنسټریشن چې دا ونشي چې دا معامله را باندې رول بیک نه کړي, کومه چې تورل صاحب وویل چې یاره ممکنه نه ده پاکستان داسې هم لکه څه دغه نه دی چې یاره مکمل به تا باندې دومره غټ څیز رول بیک کړي, خو لکه څنګه به لکه انګیجمنټ به لکه تاسو څنګه ګورئ؟ زه به لږ سپیسیفکس کې تلل غواړم ستاسو اجازه سره. جی جی پلیز. زه اګری کوم سورودي صاحب خبرې سره چې ټرمپ پریزیډنسي کې به چاینا US چاینا کمپټیشن ډیر انټنسیفای شي. ها انټنس بشي, او د دې چې کوم هغه ریپلز افیکټ دی کنه, نو دا به پاکستان په خپل ضد کې اخلي. ځکه پاکستان خدا کوشش ته چې موږ بیلنسینګ اکټ قائم کو د دوه سپر پاورز په مینس, خدا ډیر مشکل کار دی. پاکستان غونډه کې ملک ته پاره ډیر مشکله کار دی, ځکه چې یو طرف له تاسو چین تقریبا 27-28 بلین ډالر قرضه غسته ده سی پیک په مد کې, او بل طرف چې دینو تاسو د امریکای محتاجی د IMF ډیل د پاره تاسو سوچو کوي چې زمونږ IMF چې دلته اوس ډیل کې دونو دی کې زمونږ چې کوم د دلته چې د US امبیسډر د په پاکستان کې هغه ټول زمونږ منسټرانو سره انکلوډینګ فاینانس منسټر, انکلوډینګ پرایم منسټر, انکلوډینګ پلانینګ منسټر, ټولو سره ملاو شوی او ډیر واضح کردار, او بلکې هغه کریډټ اغسته د دي چې پاکستان له د IMF ډیل کولو کې فیوریبل کنډیشنز ورکولو د پاره, حالانکه فیوریبل نه دي, ډیر ټف کنډیشنز بریک تھرو کولو د پاره د US چې دینو خپل کردار ادا کړ. نو ډیپندنس شو نو دا دوه بیا US د تاسو چې دینو تاسو له د US ملټری اکوپمنټس د پاره تاسو ضرورت ده, تاسو F-16 سسټیننس پروګرام د پاره US ضرورت ده, اسی هم زمونږ ایکسپورټس د دونه غټ مارکیټ ته زمونږ 15,500,000 پاکستانی هغه په امریکا کې اوسېږي, ژوند کوي هلته, ریمیټنسز تاسو لره لیږي, بل زمونږ د سکالرشپس ټولو کې غټ پروګرام US چې دینو هغه د وخت چې دینو پاکستانیانو لور کړی دی, IVLPs انټرنیشنل وزټر لیډرشپ پروګرام هغه ټولو کې غټ ریسیپینټ پاکستان دی, ایډ ورکړي تاسو USAID وګورئ, د وخت کرنټلی چې دینو د USAID چې دینو $800 ملین پورټفولیو د پاکستان کې, بیا ورلد بینک چې کم فاینانسینګ کې ورلد بینک د وخت $15 بلین پاکستان کې هغه دی پورټفولیو دا اکټیو پروجیکټس دي په ورلد بینک کې ټولو کې غټ چې د کم فاینانسر دی هغه US دی, صرف فاینانسر نه دی بلکې ډیسیژن میکینګ پاورز هم زیات طریقې سره دی. نو تاسو د US سره دونه
انټیګریټډ یې چې هغې نه وتل تاسو لږ ګرانه. بیا چاینا باندې سیم ټایم تاسو وګورئ J10C ډیل تاسو وکړو, بالکل تاسو JF-17 Thunder ډیل تاسو چاینا سره دی. ملیټریلی زمونږ چاینا باندې زمونږ اکوپمنټ لحاظ سره ډیپینډنس واقعي اکنامیکلی خو دی هر ټایم تاسو چاینا نه چې دی نو هغه اخلي خپل سټیټ بینک کې سیف ډپازټس کېدی او هغه ایوانه تاسو خپل ریزرو سورپ کوئ. بیا تاسو چې دی نو CPEC په مد کې لګیا تاسو 25-26 بلین ډالر آلریډي اغوستی. بالکل گوادر ایئرپورٹ د هغې ایز ا ګفټ جوړ کړی دی. دې نه علاوه چې دی نو تاسو مزید تاسو لګیا وئ چې موږ سپیشل اکنامیک زونز او هغې دپاره موږ له چاینا زه تاسو ډېر ریسنټ هغه درکړم چې چاینا پاکستان د US چاینا چې کمپټیشن دی هغې کې پاکستان څنګه هغه شوی دی. زه ریسنټ تاسو د IMF ډیل کې او دا د میډیا د خبر نظر نه خبره لرې کړه. IMF ډیل کې نوې کنډیشن IMF هغه کړی انټروډیوس کړی چې پاکستان به چې دی نو نوي سپیشل اکنامیک زونز نه جوړوي. دوه جوړ شوي دي او بس دې باندې به هغه کېږي. حالانکه CPEC چې کوم زموږ چاینا سره ډیل دی کې زموږ هغه دی چې CPEC فیز 2 کې به تاسو نه به موږ سپیشل اکنامیک زونز جوړو او ایکسپورټ پروسیسینګ فیسیلیټیز به هم جوړو. د نوي IMF ډیل کې IMF په موږ باندې پابندي ولګوله چې نوي به نه جوړوي. دې مطلب څه شو چې هغه مطلب د CPEC تاسو چې کوم فیز 2 دی هغه ډیډ کول غواړي. نو دا یو پیس اف د پزل دی. دا چې هغه کېږي نو دا انټنسیفای کېږي. نو پاکستان دې وخت پکار دا دی اوس کار خبرې له راسو تیارې پکار دی هغه دپاره ایونچوالټي دپاره. ګورئ چې موږ له ډایرکټ کله موږ له دا وویلی شي چې تاسو سایډس چوز کړئ او دا سبلیمینلی انډایرکټلی خو موږ باندې دا پریشرز دي. خو دا به یو وخت چې راځي چې کله دا کولډ وار انټنسیفای شي او چې دنیا په بلاکس کې ډیوایډ کیږي نو پاکستان له هغې وخت تیارې پکار دی چې پاکستان اکنامیکلی ځان دونه مضبوط کړي چې هغه دا سایډ چوز کولو هغه رانه شي. اوس ګورئ د انډیا مثال تاسو واخلئ چې آلریډي دنیا په بلاکونو کې ډیوایډ ده چې یو طرف له رشیا خپل هغه دی چې هغه د یوکرین جنګ هغه کوي او یو طرف له امریکا هغه دی. انډیا داسې پوزیشن کې دی چونکې هغه اکنامیکلی ډېر سترانګ دی. هلته ډیسیژن میکینګ هغه یې خپل نیوټرل ساتلی دی, ایکسټرنل انفلوئنس نه صفا ساتلی. نو هغه رشیا سره آیل هم اخلي او په ډسکاونټډ ریټ باندې اخلي. صحیح خبره 60-70% ډسکاونټډ ریټ باندې آیل اخلي او امریکای سره هغه لګیا دی روز پر روز نوي سټریټیجیک الاینسز. ما دغه خبر ایکسپشنز چې کوم دی ایکسپشنز خبر ما وجه دا ده چې انډیا اکنامیکلی انډیپندنٹ دی, اکنامیکلی سترانګ دی. موږ له نور هیڅ ضرورت نشته. ګوره موږ اټمی طاقت یو, موږ آبادي هغه د مضبوطه ده, ریسورس کنسټرینټ موږ داسې نه یو. صحیح ده ګیس او دا کمې به خو موږ خپل ریسورسز پوره دي. بالکل موږ صرف مسله ده چې موږ هر کال موږ فسکل ډیفیسټ کیږي. موږ هغه نشته دی. موږ چې دی نو موږ سره د اسنشل اکوپمنټ امپورټ کولو دپاره موږ سره پیسې نه وي ځکه چې موږ سره ډالرز نشته که نه. زموږ ایکسپورټ نشته دی, موږ امپورټ زیات دي, ایکسپورټ زیات دي. نو موږ له خپل